الله په هر کور کې به مومزاده غونتی خلک راوچتی ګور سړی به د منشیات او خلاف jihad کوي بل من شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تو ناول زو د ملکن ټی وی فاروق بای تاسو شکریا د کوم چې تاسو را ل مونګلم د خبرو موقع را کړل دا نننې اهم ایشو چې کوم دا زمونږ دوه ایشوز دی پاره باندې مونږ غواړو چې را دی خپلو پیک 19 دی عوامو ته س میسج ورکو پازیټیو اولنې ایشو چې کوم زمونږ نن سبا په پیک 19 کې عوام پیس کوي دا د 400 پوډرو منشیاتو دا او دوی ما ایشوز چې زمونږ سره کومه فرنٹ لائن باندې زمونږ د ګړې عثماني خېلو د نننې انټرنلی چې کومې دښمنۍ کریټ شولې او ماحول چې کوم دی امن او امان ډیسټرب شو په دې ایشوز باندې چې کوم دی د دوه ایشوز باندې زه د خپل پیک 19 دی ټول عوام ته یو میسج ورکوم چې امکان دی ان شاء الله د دې میډیا د شیشه په ذریعه به تاسو ټول زما سره مرګستیا وکړي او دا د وخت ضرورت دی او دوی باندې عمل پکار دی نو زه د ټولې کلی چې څومره دي مردې دی ورتیر خاکوټ کوپر کوټ خرکی قلدره بدرګه هریان کوټ او دغسې ایروشا او نور کلی چې څومره هم دي دا وسره د سیاسي مشران زمونږ چې کوم دي د نېشنل پارټۍ ارشاد محمد مسافر مشتاق خان دغسې زمونږ د پیپل پارټۍ سید محمد ریشا باچا طیب حاجی صاحب دغسې جی آی چې کوم جماعت علماء اسلام چې کوم دی سلمان تاثیر کپات مفتی کپیت الله صاحب فرید الله خان او د جماعت اسلامی علما مشران جمال الدین صاحب قاضی رشید صاحب دغسې ایصال خان د ګلزمان د مسلم لیگ نون چې کوم دی دا ټول سیاسي مشران ته وسره د دې سره د څونه ادارې چې دي زمونږ په پی کې 19 کې په ډسټرکټ ملکنډ کې چې کوم کار کې اے سی ڈی سی دا ټول وسره د وکلا کمیونټی درګی بار او ډسټرکټ کې چې څومره بټخیل زمونږ کابینه ده وکلا بار د بټخیل بار دی ٹریڈ یونین درګی بار مشران او د اسخاکوټ ٹریڈ یونین مشران دغسې چې زمونږ پی کې 19 کې څومره علما کرام دي دی ټولو ته او دین علاوه چې کوم دی موجوده حزب اقتدار پارټي چې کوم ده د دې الیکټډ ایم پی اے پیر مصور خان غازی او دغسې الیکټډ ایم این اے جنید اکبر خان این اے ایٹ آغا او دغسې چې کوم دی د دې پی ٹی آئی نور سرگرم ملگری پاگ کے جی پیر زیر شاہ نیک محمد خان سلیمان خان تحسین اللہ خان یعقوب خان سینیٹر پدا محمد او نور چې څومره هم د پی ٹی آئی ملگری دی کہ یو نمونه زه نشم اغستی دی ټولو ملگرو ته زما یو خواست دی زما یو عرض دی یو گزارش دی یو سبمیشن دی چې نن سبا محمد زاده غونت یو ځوان چې دی په دې منشیاتو په دغه یو چغه اوچته کړې وه او د حق مرګستیا کړې وه او هغه سره د دې قوم د ځوانانو غمو او یو ښه سوچ او یو ښه دغې چغه اوچته کړې وه نو نن یو محمد زاده خو شهید شو خو د هغه په شا باندې هغه د خپل سوچ سره چې کوم دی پی کې 19 نه علاوه چې کوم دی آل کے پی آل پاکستان او ټوله دنیا د هغه د ښه سوچ سره د ښه سټرګل چې کوم هغه موټیویټ کړی وو هغه محرک کړی وو هغه وړاندې تلو هغه دا ووي چې یاره دا چرچ چې کوم دی د دې روکتام د پوډرو د منشیاتو په کار دی او هغه دا پریکټیکلی ویلي چې یاره مونږ یو دوه کسان دي پیم لیک کې او هغوی د دې چرچ پوډرو نه منشیاتو نه سفر شوي دي او د هغوی هغه ژوند ډېر په تکلیف کې دي نو ما د دې مهم آغاز او د چرچ د دې خلاف چغې آغاز وکړو او شورې مو ښه په ایمانداری سره دغه کوم دغې ښه سوچ سره چې کوم دی دا ټول خلکو مرګستیا وه هغه برخال هغه خو پاتې نه شو الله پاک هغه شهید شو خو د هغه د سوچ ملګري ډېر زیات پیدا شو دا او خو پټ وس خو چې کومه چغه ووهله ان شاء الله په هر کور کې به د محمد زاده غونتی خلک راوچتی ګور سړی به د منشیاتو خلاف jihad کوي د دې زه د هغه کسان چې زمونږ مسلمانان رونه دي قتل چې کوم دی په دې طریقه نه دي چې یو سړی بل سړی مړ کی یا یو سړی چې کوم دی د پټوپک مړ کی دغه قتل دی بلکې قتل هغه هم دی چې ته په اکسیډنټ قصدن څوک وای قتل هغه هم دی چې ته زهر لود چې کوم دوایانې چاله ورکې او تا ته پځې دینه مرګ واقع کیږي وغه مسلمان رور ته ول قصدن ورکې وغه مړ شي قتل دی ته هم وي چې ته ډرایوینګ کی او په کس بچ کوي شو ته په قصدن گاډي وروخېږي او مړ کی قتل دی ته هم وي چې یاره یو سړی پوډر او چرس دی او تی خرڅې او تا ته پته چې دینه د جسم بربادیږي د مسلمان رور او دی مړ کیږي او ته ورله دغه چرس او پوډر ورکې او په دې خرڅې او د هغې د لاس هغه مړ کیږي نو دا ټول قتل چې کوم دی دا په ساده پل عرض دی او قتل دا ټول په قتل کې راځي او په دې کې چې کوم دی دا ګناه کبیره ده
په هغه کې چې د شرک نه پس چې کوم دغه د قتل دی دا د ټول نه غټه ګناه کبیره ده. تا مونږ ټول څومره چې د چرسو سره وابسته خلک دي سیلرز دي او هغوی دا ناجایزه کاروبار د خپل دغه دپاره د رزق دپاره وسیله جوړه کړې ده. زما دې ټولو ورونو ته خواست دی چې خدای دپاره د خپل کور د چولې د چلولو دپاره پردي کورونه مه ورانوئ. دا زمونږ نسل دی، د دې سره به زمونږ دا قوم مخکې ځي، دا پاکستان به مخکې ځي. زمونږ دپاره یو خوشګوار او خوبصورت ماحول مړ اسټاپ کوئ که ستاسو د چرسو پوډرو نه ستاسو رزق شارټ کټ میلاویږي او دا ستاسو ته کامیابي میلاویږي، دا کامیابي نه ده. د دې رزق حرام دی او په آخر کې به چې کوم دی هم د دې کانسیکوینسز او د دې دا رزق چې کوم دی دغه پیسه دا به ستاسو هیڅ په کار رانه شي او د دې دنیا نه یو رس تلل دي. نو هغه جان دپاره سوچ کول په کار دي او خپل رزق چې کوم دی په دې طریقه سیوا کول په ناجایزه طریقه ماته د یو مسلمان شیوانه ښکاري. نو زما په خیال چې کوم خرڅوونکي دي خدای دپاره دین علاوه بل نورم دنیا روزګارونه دي، دا پاکستان دی د سرو ملک دی، په دې کې تاسو ځان له بل روزګار ولټوئ او د دې خلکو ماشومانو د دې دغه سره فیوچر سره او د دې د جسم سره لوبې مه کوئ او کورونه پردي مه غرکوئ، پردي چولې مه بندوئ، خپله چوله چلول لپاره پردي کورونه مه ورانوئ. طلاقونه چې کوم دي په دې ځوانانو وشولو د خلکو د ودونو فیوچر برایټ شو د بلیک شو خلکو چې کوم دی ځوانانو مکمل چې کوم دی د دغه یو طرف ته سبې روزګاري ده، سغربت دي، سمنګۍ ده، بل طرف ته تاسو دا شیزونه ورته پیلاو کړي دي. نو په دې کې هر خان، هر علما، هر عالم، هر وکیل، هر اداره، هر یو سیاسي مشر، هر یو د یونین کونسل مشر، هر د قام مشر ته زما دا ریکوست دی چې په دې باندې سټریکټلی تاسو بغیر د پالیټکس نه، بغیر د سیاسي دغه نه اباو پارټي پالیټکس نه تاسو په دې کې زموږ ټول مشترکه لایح عمل جوړ کړئ او په دې باندې د دې د ختمولو پوره پوره کوشش وکړئ. بیا زه خصوصي طور باندې دا نننۍ خبره ما چې کوم یو ایشو مینده ده چې زموږ کلی دی ګړی عثمان خیل اسلام کې دا دی چې یار یو مسلمانان چې کوم دی جست واحد کی طرح ہے چې د جسم په یو وضو په جسم باندې په یو وضو باندې تکلیف نه ټول جسم ته تکلیف نه. موږ مسلمانان یو دی، یو آدم علیه السلام اولاد یو، زمونږ کې چې کوم دی ډسکریمینیشن نشته. موږ قومونه او زمونږ هر څه چې کوم دی صرف د پہچان لپاره جوړ شوی دی او موږ صرف د آدم علیه السلام اولاد یو او زمونږ چې کوم دی یو پیدا وخت او زمونږ چې کوم دغه دی زمونږ په ګړی عثمان خیل نن سبا چې کوم تکلیف دی انټرنلی چې کوم دی خلک دشمنو سره مخ شوی دی په دې کې مختلف قومونه دي، د قومونو ترمنځ هم اختلافات دي، انټرنلی دشمنی ډېر زیاتې لسته مضبوطی د ډلو ترمنځ دشمنی کریئیټ شولې دي. په دې کې چې کوم دی ټول خلک چې کوم دی یو بل ته مکمل په دغه اګریسیو موډ کې دي. نو زه د پی کې 19 دی خصوصي طور باندې کوم مشران چې ما یاد کړ دین علاوه چې کوم ما یاد نه کړم ضروري نه چې زینن په دې تقریر کې یاد کوم. دار چانوم ډېر شارټ ټایم دی، ټایم کم دی. هو زما ټولو ته دا خواست چې تاسو خصوصي توګه باندې زمونږ په ګړی عثمان خیل تاسو ته په نظر راځي دا واقعات او دا حالات چې کوم هلته بدمنی ده په دې کې تاسو خصوصي د سم رانیزي د تحصیل پی کې 1900 وسره چې کوم دی د ضلع ان ایډ ټول مشران چې تاسو مونږ سره تعاون وکړي کوآپریشن وکړي چیرې زمونږ ګړی عثمان خیل ته بزه د جرګې په شکل کې چې کوم دی مونږ سره مرګستیا وکړي او مونږ آن ورډ چې کوم دی زمونږ ډلې ډلې ته په ګړی عثمان خیل کې چې څومره ډلې دي چې دا دښمنۍ کریئټ شوې دي ټولو ډلو ته رجوع کې او ټولو سره میلاو شي او د ټولو سوچ چې کوم دی دغه کې او د دوی په منځ کې مفاهمت، مصالحت او میډیشن وکړي. نو دغه میډیشن د پاره چې کوم دی خصوصي طور زما د ټولو مشرانو ته ریکوست دی چې پلیز خدای د پاره مونږ سره په دې دغه کې زمونږ کلی خلک چې کوم دی یو بل سره ټول کلوز دي دوی نشي کوي. نو تاسو سم رانیزي چې څونه مشران دي، علما کرام دي، سیاسي مشران دي او دین علاوه د ادارو مشران دي، انتظامیه د ای سی ڈی سیز دي، ایم پی ایس دي، ایم این ایس دي، دا ټول تاسو مونږ سره کوآپریشن وکړي چې مونږ په ګړی کې دا بدمنی ختم شي او دا ټول خلک ورونه ورونه شي او بایچاره قائم شي او د دوی ترمنځ اتفاق اتحاد دغه شي. نو دا بس تاسو د سم رانیزي د دې جرګې د امن کمیټې د امن مصالحتي کمیټې د دې جرګې نه بغیر دا زمونږ دا روغې جوړې په ګړی عثمان خیل کې جوړول او روغول دا ناممکن دي. لہذا زما تاسو ټولو ته سبمیشن دی، گزارش دی چې تاسو زمونږ سره په دې نیک کار کې مرګستیا وکړي او الله پاک په تاسو له دې اجر درکړي. بیا مې خپل ګړی عثمان خیل ټولو ډلو ته دا دغه دی چې په جنگ کې جیت نه وي، همیشه همیشه هار وي او د یوې پاټیم شمله
په مسلمان رور د یینی سره اوچتیږي نه بلکې کمزوري کیږي مونږ د کوپارو سره سره جنگ نه دی مونږ ټول مسلمانان رونه یو او په خپل مینس کې چې کم دی کومو یو بل ته اوګه کته کړه نو د سره به مونږ وقار او عزت کمیږي نه بلکې زمونږ شمله اوچتیږي او پښتنو روایت دی چې پښتون سړی له به جرګه وراله نو که هغه به شل مړي کړي هم جرګې به قدر کو او هغوی ته به شل مړي هم معاف کول ځکه چې دا د پښتنو یو رواج یو رسم و یو روایت و او د دې نه ټوله دنیا تر انګریزانو پورې خلک چې کوم دی مطمئن او قائل دی چې پښتون یو د مهمان یو د خپلې حجرې او یو چې کوم دی د جرګې او د مصالحت چې کوم کله چې په کور ورغلی کر څونه مړي کړي هغه خلکو ته بقي پی سبیل الله او هغه چې کوم دی بیا خبره دغه کین دغسې د مهمان هم ډېر عزت کوي نو زما د ګړې عثماني خېلو ټولو مشرانو ته که بوډاګان دي که ځوانان دي که کشران دي یو بل ته چې کوم دی د جنگ حالات مه کریئټ کوئ یو بل ته د دشمنو تیزولو ماحول مه کریئټ کوئ هر یو ځوان هر یو بوډا هر کشر د خپل روان نسلو باندې رحم وکړئ او دا کم ریکویسټ چې ما کوم مشرانو ته وکړو دوی کمیټي که مصالحتي کمیټي انشاءالله الله پاک جوړه کړه نو دوی سره سره به مونږ ټول کوشش کوو چې په دې ټولو ډلو ګړۍ باندې مرسر شو او د دې ټولو کور کور اجرې اجرې ته ورسو او انشاءالله زما امید دی چې زما کلی به هم دا مشران چې کوم مونږ دغه تعینات کوو کومه کمیټي جوړو مصالحتي د تحصیل اډمنسټریشن او د ضلعي اډمنسټریشن په وساطت سره انشاءالله دوی ته به په قدر په نگاه سره ګوري او دوی دا جرګې به چې کوم دی دغه کوي نه نا امیده کوي نه او انشاءالله مونږ ته به په دې کې خیر وي دوی چې څه وکړو نو هغه به مونږ ته ټول ته قابل قبول وي مشران ته خصوصي طور باندې مې دا دغه دی چې که مشر کشر راولږي او سورانی وکړي څه غلط کار وکړي څه دښمني څه ټوپک څه وینه توی کړي یا نور څه وکړي نو هغه خو لکه بیا هم سړی رامنې کوي شي که څه اګریس یو سټیپ اخلي او که چېرې یو مشر خراب شي او هغه مشر وي چې یاره زه لکه دغه نو کشر خو مشر نشي سمجاولی نو مشر له مشرانو له پکار دي چې ټول مشران چې څومره هم دي د سیاسي بورډ بارۍ نه کار والي او د خپل د موجوده وخت نه بلکې د روانو نسلونو شل دیرشو کالو کم زموږ نسلونه د هغوی د برایټ فیوچر سوچ په ذهن کې واچي او پازیټیولی چې کوم دی دا مصالحتي کمیټي چې کوم مونږ جوړو دې ته موسټ ویلکم وي او دا به انشاءالله زموږ د مستقبل د ځوانانو لپاره بهتري دی کې زموږ د قوم بقا ده او مونږ ټول یو خلک یو انشاءالله زه دعا کوم چې الله پاک په زموږ په دې نیک کار خیر کې چې کوم دی انشاءالله زموږ سره د بلا ټول ملګري زما دا ریکوست قبول کړي او زما سره به څنګ په څنګ وي او زه ستاسو ټولو شکریا ادا کوم ملکن ټی وی هم بیا او دعا کوم چې الله تعالی زموږ حامی و ناصر وي او الله زموږ په دې کار کې دا مشن چې کوم دی دا دوی شو سیدی په دې پازیټیولی زموږ دا ټول مرګري تحصیل پی کې اونیس ډسټریکټ ملکان یونانیمسلی ډیسایډ کړو متفق شو انشاءالله دا کار خیر ته ورسی والسلام.